پوانا لوی وزیرستان کې د ایف سی ساوت په تعاون سره یو غټه سپورټس ایونت ترسره شو. په دې کې د ملک د مختلفو برخو نه 46 تکړه تکړه ټیمونو حصہ پکې واخیستا. دې ایونت متعلق دلته علاقائی ځوانان او مشران سوي راځي چې وګورو. دے ڈیر شو کڑل چدا سے غا غا کو سفر کینا منظور کو چدا غا دی دینا کے دا غا خل تا پر کینا وی نور دا دست ٹورنمنٹ او دے غا غا کو چ یعنی مشتا دے علاقہ دا عوام خوشولی وی سی دغه نن ریز سومرا شاندار ریز دو دغه سومرا خوان و کو ان شاء الله میج مشورونو ټول قبایل د دې سره په امداد کی وی چې میج په وطن کې امن وی او بای جان داسې ترقی پکرو شی او داسې دغه نن سبو د میژ ما غا د سرپل تاسی یو داسې بل دی تاسی کچیر د میژ یو داسې پارک منظر شي چې هغه کې موږ یعنی سټیډیم وی پکې هغه خلق موست وی ټیمی پکې پاس وی نو روډه را شاخه خبره وی او میژ دیتا دا ریکوست کې چې د کرکټ ول وکړو د غرنګ د بسکټ بال ول وکړو د والی بال ول وکړو لرون د هر یو ګیمول شه ډیر دی خو ټورنمنټ لښ کمی شته پکې دا وی میژ دا کوم ګروندینه دی دا غا دی د پوره سپورتس کمپلیکس صاحب دا کې لښ چاره وکړو لښ کې سره برابر کو ټورنمنټ نو ان شاء الله شه به دا نه کامیاب شي خو د لښ کې ګروندې ته خیال توجه شي ور دا دې میگا ایونت فائنل چې کوم اغا د نارت او د ساوت وزیرستان د دوی تکړه چې مونږ په منځ کې ولبول شو چې پکې نارت وزیرستان د ساوت وزیرستان ټیم ته په پنلټی کیک سره ماتي ورکړه او د دې فائنل چې کوم رنر اپ ټیم واغې ته 8 لک او وینر یعنی چمپیون ټیم چې کوم اغا ته 10 لک روپې بطور انعام ورکړل شوې.